د کانګرس خبرګو خونو ته وینا به جو بایدن ته دا فرصت ورکړي چې د خپلو لومړیو سلو ورځو د مهمو لاسته راوړنو ارزونه وکړي او په راتلونکو میاشتو کې د خپلې اجنډا لپاره لاره وټاکي. په دې وروستیو ورځو کې د واشنگټن پوسټ ورځپاڼې او د ای بی سی نیوز نظر پوښتنې ښیي چې 250 سلنه امریکایان د بایدن د کارونو هرکلی کوي. د بایدن د محبوبیت کچه د پخوانی ولسمشر دونالد ترامپ په پرتله چې په همدغه وخت کې 240 سلنه لوړه ده، خو د باراک اوباما د محبوبیت له کچې نه چې 90 سلنه ټیټه ده. یوه مسله چې بایدن به ورباندې خبرې وکړي په پولیسو کې اصلاحات دي، ځکه تېره اونۍ یو پخوانی سپین پوستی پولیس د یو بې وسلې تور پوستي جورج فلوید په قتل محکوم شو. دموکراتان د فلوید په نوم په پولیسو کې د اصلاحاتو لایحه د استازو په مجلس کې تصویب کړه او اوس په سنا کې ورباندې غور کیږي. زه هیله لرم چې هغه دا مسئله یو ځل بیا راپورته کړي او هغه همدا اوس د دې مسئلې په اړتیا باندې چې باید یو څه وشي خبرې وکړي. زه فکر کوم چې دا کار موږ هڅوي چې دا موضوع په مخ بوزو. خو د جمهور غوښتونکي ګوند مشران له بایدن نه تمه لري چې هغه د مهاجرت پر مسلې او د امریکا او مکسیکو په سرحد کې د وضعیت په اړه چې د دوی په وینا یو بحران دی خبرې وکړي. په ورته نظر پوښتنه کې 53 سلنه امریکایان په دې مسلې د بایدن له اقداماتو نه ناخوښ دي. جمهور غوښتونکي دا مسله د بایدن تر ټولو لویه کمزوري بولي. مونږ باید په سرحد کې امنیت رامنځته کړو او راځئ چې وګورو چې مونږ څنګه داسې یو هیواد جوړولی شو چې پکې هغه خلک چې غواړي دلته راشي او زموږ د ژوند په څیر د ژوند خوب یې لیدلی وي څنګه دلته په قانوني ډول راتللی شي. د بایدن اداره داسې تګلارې په پام کې لري چې له مخې یې په مرکزي امریکا کې د خلکو د ژوند شرایط ښه کړي څو امریکا ته د کډوالو د بهیر مخه ونیسي. تمه ده چې د ولسمشر مرستیاله کاملا هاریس چې د حکومت د دغو هڅو دنده په غاړه لري د جون میاشت کې جنوبي امریکا ته سفر وکړي. ریښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن.